یو دازک خو نظر د هر سړی در پسې ګرځي وګسترګي بتا څنګه د جهان کړي ل نظر بدروال سي وګسترګي بتا څنګه د جهان کړي ل نظر تاویږي در نه یار سپیل نی در پسې ګرځي تاویږي در نه یار سپیل نی در پسې ګرځي دا زکه خو نظر د هر سړی در پسې ګرځي ته هم لکه چې د کشمالو د ګل د ذاتا یا ته هم لکه چې د کشمالو د ګل د ذاتا پتا باندې مین دي خاپیری در پسې ګرځي ته هم لکه چې د کشمالو د ګل د ذاتا پتا باندې مین دي خاپیری در پسې ګرځي دا زکه خو نظر د هر سړی در پسې ګرځي رندان خو می خانه کې د ساقي سترګو ته ګوري یا رندان خو می خانه کې د ساقي سترګو ته ګوري یو ته داسې می خوري چې ساقي در پسې ګرځي یو ته داسې می خوري چې ساقي در پسې ګرځي دا زکه خو نظر د هر سړی در پسې ګرځي خبرې دی خوږی دی زکه خلی ته دی درخیجی یا خبرې دی خوږی دی زکه خلی ته دی درخیجی خبرې ډېرې مکوه میږي در پسې ګرځي خبرې دی خوږی دی زکه خلی ته دی درخیجی خبرې ډېرې مکوه میږي در پسې ګرځي دا زکه خو نظر د هر سړی در پسې ګرځي مونږ څومره بد نصیب یو از غیرانه چا پیر دی یا مونږ څومره بد نصیب یو از غیرانه چا پیر دی او ته څومره بختورې چې سپرلی در پسې ګرځي ته څومره بختورې چې سپرلی در پسې ګرځي دا زکه خو نظر د هر سړی در پسې ګرځي زما چاته سم وایا خدا خبر واورا یا زما چاته سم وایا خدا خبر واورا دې کلی کې ناشنا ناشنا څوک دی در پسې ګرځي دې کلی کې ناشنا ناشنا څوک دی در پسې ګرځي دا زکه خو نظر د هر سړی در پسې ګرځي ته هم د لیونتوب د علامې نه خالی نه یې یا ته هم د لیونتوب د علامې نه خالی نه یې ته نه ګورې چې ناز لیونی در پسې ګرځي تنه ګوري چې نازلی ونی در پسې ګرځي دا زکه خو نظر د هر سړی در پسې ګرځي.